سلامونه ملګرو دا د آی پی ایل پوینټ ټیبل له چې دا سلور لوبډلې پلی آف ته کوالیفای شوي دي. د ویډیو مقصد مې دا چې ډېر افغان رونه چې کم چې زموږ پیج فالو کړي او زموږ کانټینټ ریګولر ګوري نو هغه اکثر میسج وکړي چې آی پی ایل کې د افغانستان کلاډیان دی او تاسو په هغې باندې ویډیوز نه جوړوئ. نو اوس نور ټیمونه الریډي د آی پی ایل نه بهر شوي دي. نن پکې ډومبنی سیمی فائنل میچ دی د پنجاب کنګ او د ویرات کوهلی د ټیم رایل چیلنجر بنگلور. اوس دې سلور لوبډلو کې د افغانستان کم کلاډیان دي په کم ټیم کې کم کلاډي شامل دي تفصیلا خبره پې کوو. جی فائنل ته کم ټیم کوالیفای کېدو چانس دی. د ویرات کوهلی ټیم ډېره موده پس په پوینټ ټیبل کې په 2 نمبر پوزیشن باندې راغلی دی. رایل چیلنجر بنگلور چې کوم دی د ویرات کوهلی د ټیم دی. جی د سپورټ دا د په پی ایس ایل کې ډېر زیات دی. نن چې کوم دی په دې آی پی ایل کې په پی ایس ایل کې نه مونږ دا ویډیو چې کومه د آی پی ایل له سوري او دا ټیمز چې کوم دی دا هم د آی پی ایل دی. نن په آی پی ایل کې د پنجاب کنګ او د رایل چیلنجر بنگلور سیمی فائنل میچ دی. دې کې چې څوک وګټي به فائنل ته کوالیفای کیږي چې څوک به لې به بهر کیږي نه دا کوالیفایر میچ دی. جی بیا دې نه پس الیمینیټر د څنګه چې پی ایس ایل کې وو کوټا او اسلام آباد په 1 او 2 راغلیو. نو اسلام آباد رومبنه میچ بایلل او دویم هم بایلو نو د پی ایس ایل نه بهر شو. اسلام آباد رومبنه سیمی فائنل هم بایلو دویم هم بایلو. رومبنه د کوټا نه بایلو دویم د لاهور نه بایلو. خیر په هغه باندې خبره نه کو. دلته موږ په پنجاب کنګ او په رایل چیلنجر باندې خبره کو. نو د ویرات کوهلی ټیم رایل چیلنجر بنگلور کې افغانستان یو کلاډیم نشته دی چونکه نوین الحق پکې سلیکټ شو د جوش هیزل ووډ پځې خو جوش هیزل ووډ دوباره راغلی دی. نو په دې وجه باندې دغه نوین الحق له مکمله نشوه او نو د ویرات کوهلی دی په ټیم کې یو افغاني کلاډي هم نشته. او پنجاب کنګ ټیم چې کوم دی هغې سره عظمت الله عمرزی چې کوم دی په دغه لوبډله کې شته دی. عظمت الله عمرزی د افغانستان سټل په آی پی ایل کې دی. جی خبره ورپسې ګجرات ټایټنز دی او بیا ممبئی انډینز دی. ګجرات ټایټن کې 2 د افغانستان کلاډیان دي یو راشد خان دی او یو کریم جنت دی. جی اور په ممبئی انډین کې صرف اور صرف مجیب الرحمن دی چې ممبئی انډین دی مجیب الرحمن لا دغه رنګ کنسسټنټلی موقع هم نه دی ورکړي په آی پی ایل کې. او بل طرف ته ګجرات ټایټنز چې کوم دی هغې د پر راشد خان چې کوم دی مین کلاډي دی او کریم جنت ته هم هغې داسې خاص موقع نه دی ورکړي. یو میچ کې موقع ورکړی وه چې هغې کې هغه ویب او سوریاونشي دی که څه د هغه کلاډي هیټینګ شروع کړی او په کریم جنت باندې هغه 15 چکې وخلی یو ورکې 30 رنزونه ایستلي. جي نو هغه خراب پرفارمنس د کریم جنت راغلی. نو زما خیال هغې نه پس والله د ګجرات ټایټنز کپتان چې کوم دی شوبمن ګیل والله داسې کنسسټنټلی چانس هغې نه پس نه دی ورکړی. نو پنجاب کنګ عظمت الله عمرزی له چانس کې مکمل ورکوي. نو په دې ویډیو کې عظمت الله په آی پی ایل بقایا میچز کې به تاسو عظمت الله عمرزی او راشد خان په ایکشن کې وینئ. کریم جنت او مجیب الرحمن چې کوم دی خبره په شک کې ده دی له چانس ورکوي که نه ورکوي ځکه دی له کنسسټنټلی چانس نه دی میلاو. بقایا پاتې شو رایل چیلنجر بنگلور ټیم کوم چې په 2 نمبر باندې دی. نو په دې کې د افغانستان یو کلاډیم نشته. جی نو دا د آی پی ایل د پوینټ ټیبل دا سلور لوبډلې دي چې دا پلی آف له کوالیفای شوي دي.